ډیره خسته ده انا ولې اوربل دی ولند قصاده ده ورکو مزتو کل دی لیلا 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 ډیره خسته ده انا ولې عجیب خبره ده مونږ درته دومره ځان ستړي کو نه شکریا نه مهرباني دمان ته شکریا او مهرباني صرف دمان وی دمان اے دس ذاتی ډم نه يم دا ګډا کول خو حسه زما دته اے ستاړو زمانہ حیا نه کیږي لاس مرا وړه مانا چا پختونا اول د پختو تاریخ وګورا تا خو د پختو نه مو شرم وله زکه هر سیم استاد حسن سوداګر يم سوداګر چپ شپ ځاتا خبرې د پختو کې مخکینی سپیڑے بدل بدل اس گورم چتا زمانہ سوکھ لاتی سوکھ جنے زما پہ حوالہ کا جنہیں سب تھا کے حوالہ کم ٹپوسا پتے میدان کو ولا رہا تا خبر ده ہاں سره بیا ګورو بیا راځي
تاسو ډیره ډیره مهرباني چې زما عزت هم بچ کو. دیکھ دے میرا بانے سے خبر ہوا دا خوزا ما پرزو تا سنے کلی کی اسے گئی آو پدی کلی کی اسے گم خم مال حال مشتا دا قربان خان پا نمیا دے گم پا کور کے می دا یو شس کا میرے خوا غم دا جون مل گرے خوزا ما پا ٹول جہان کے پا تاستر کے خواگیش وی زخو ایم رازا چی دا دا منی منزل یو کو دا دا نصیبونو خبری دی چیف سب پا نصیب کیوی ہم آغا بدر تا میلاوی کی